دو شاته دي کنه یو نه نه نو شارت وېرو را دا ټیک دی او دغه تر دا کم خشاک پروت دا په ډېر بد لګي ته وتاو ګوره نو خشاک ته کونډه ولې دا کار دی چې د دې یو شارت په جیمبل لو کم د پایپ سین دی او دا بل سټل کیمرا نو الک نور الله بند کا ظالم دا خدای ګوره بیا پکې چارج نه یا مالا څه چر جو خو یو وی لاک سازي تیارو مالا اس وخت وی لاکونه کمال الک نو لک صبر وک کنه چې کله ادا کی هغه کې بیهیند سین نه برابر کې کنه په دې ویډیو کې غریږي دی بل غریږي غارغ نه بډه کم چې بچي دې ځنګل کې ډیر زیات خارخ ته یار دې بند کا نور اللہ بند کا پلیز کر یار صحیح دادا او کر صبر کر بیٹا بیا پہ ایک دم وی چار جا سر نہیں کر چلو چلو کا بولے چلو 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 عمر عمر کم مار صادقہ کم نہ بانی اوخڑے میرا نہیں اوخڑا کم چھے مو انا کا دور سادے مار کوم دے خدای رے تباہ مار کوم دے شو گو شو گو روکا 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 اوے او میں پتہ ہو تو کہ یو پھر دور کو اے لکا اے لکا اے لکا مست اے لکا اے لکا اے تباہ کا خلیتا اے لاڑے خبر روکا خبر روکا تس کر روکا ما گیرو شت کما تر شت کما تر شت کھڑے مارو کھڑے یار گاڑی مالا یار داس د نسړي بچي دي مالا او ته کیمرا ولې بتاو چې تا مانا بس چل شو مو پکې شه چې دا سه مانا سامي زهلي ما بي ساه شو مو دا هله بتا دې ولړې غړ خو دې به تر ریکارډینګ با تا مانا او ما یې زنګل لې سپه ته لړم چرته ما خو کې غره ته غره زه دې به تر ټو کې با سا تو قری میرات اچھا مله داخله ګوره مرګور سر داسې نه کې تاسو کوم شي زکو کنه تا خو دانه مته مونږ له بربې کو مله شهر ته سم مله مولې مله فرې را سړی